نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم دا بابا بابا ناره خبر تا وه یاتم نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم دا بابا بابا ناره خبر تا وه یاتم اخ دا بیغم خوار ژوند لکه بری پار ژوند زړه به ورته څه وایي کوي نن بې پلاره ژوند اخ دا بیغم خوار ژوند لکه بری پار ژوند زړه به ورته څه وایي کوي نن بې پلاره ژوند سینه سکور پر خړ قبر عرش ولړزوي یتیم سینه سکور پر خړ قبر عرش ولړزوي یتیم دا بابا بابا ناره قبر تا وایي یتیم سینه سکور پر خړ قبر عرش ولړزوي یتیم دا بابا بابا ناره قبر تا وایي یتیم نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم نیما زندگی یاتم نن را څخوړې یاتم دا بابا بابا ناره خبر تا وه یاتم د خدای پر رحمت اورې د ځان پر عزت اورې پانکا ولی د اوخکو خلکو پر جنت اورې د خدای پر رحمت اوړې د ځان پر عزت اوړې قدر د یتیم واجب هم وستر نبی یتیم قدر د یتیم واجب هم وستر نبی یتیم دا بابا بابا ناره قبر تا وه یتیم بچه ستا رسنم دی؟ ریحان الدین صحیح او دا مسئله تا ته کله نه ده پنځه کاله وشو چې دا ده او دا ستا نورونو خویندو کې شته چاړې چاړې خبرې کوي او هغه خو داسې سټ یو طرف ته کوږ نه دی یا لاس خو نه کوي صحیح او ته سکول ته ځې په سویم کې او ښه پاس کېږي ښه صحیح سبق وایي شاباش لاس وښایه بچې دوانا لاس رتو خیر شاور دلاس بچی دوانا تسی دو نیسا داسی داسی کشاور داسی دو نیسا داد کشان تی او سر تسی دکو بچی ما تا گورا مخام چاشن مستر گی پٹی کا تسی دو گورا بچی ما تسی دو او انسی ہوا ہے اکنا دس پوری دلاس بچی نیسا بچی لاس بچی نیسا دکو بچی لاس بچی نیسا دکو بچی لاس صحیح بس مر دفعہ بچے بار کو بچے گی ہمارے چپل استابلا جرا دا دې ماشوم چې کومه بیماری ده کنه
نو بیسیکلی د دا سټ کوم وګورو کنه د یو طرف ته کوښ شو يم د مخې تم راغلې دي او بیا دا څخه ختم کړې دي صحیح ده او دا را پیدا صرف د په سټ کې نه دي بلکې د په لاس کې هم دي او دا تقریبا د په خو کې هم دي صحیح ده او بل دا چې د فیملی کې هم دا خبره پوزیټیو ده مطلب یو بل خوري هم ده صحیح ده د دې لپاره بیا کې خپل ټیسټونه ٹھیک شو ٹیسٹونو کې یو د ایم آر آی کې یو نور لګ د وینې ټیسټونه دي اور سٹ ٹیسٹونو آئی کی دا سیدھی چلک قیمتی دی ٹھیک شو جی بیا دی کے مندس چل کہو چھے راول پکی میڈیسن ٹرائی کہو ٹیم پا ٹیم لگ دو دری قسم میڈیسن دی صحیح ہے اول بدے امید لرو آگے سر بدے ریسپانس ہو کی وہ کدے آگے سر ریسپانس ہونے کی دا مطلب راول خدا ظاہرہ خبر تکم ٹیسٹونو دی دینا پتہ ہو لگی چکم بیماری دا بیاد آگے مطابق علاج دے پوچھو گنشی نو بیا بدے کے لگ دا کدا سٹ مونگ ہو گو رکنے یو طرف تا کوکشا ہے دینا مطلب دا چھے دا کمی غوخی دی دا دی یو طرف تا لگی سختی شوی دی دا سٹ یو طرف تا زیاد راکا گی نو په هغه وخت کې بیا دته لګي وي انجکشن لګي او بوتاکس انجکشن صحیح ده هغه سره بیا ان شاء الله امید درو د سټ وخت خپل برابر خپل ځای ته راشي صحیح شو دي د غیمارای خوشوي د سپادي آی کی سنشته د نور کوم ټیسټونو چې ته مالی کړي د ټیسټونو به ورته وکړي ټیک شو صحیح او دا دوايي ته د دوه قسم د دوا ته شروع کی دي کې دا یو خود ته ملاوي خدای یو مشکل ده د بدن ته ملاوي شي دا به تر سواد کې یا په خور کې ملاوي کی ټیک شو دا به تر وخت دا به تر وخت شروع وکړي ورته او چې کله دا هغه وشي دا ټیسټونه نو بیا به دا ماشوم ماته دوباره خی صحیح دی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ډیر زیات ستړی شوم نن ډیر زیات ستړی شوم چې کم شارټ کلیپونه تاسو وکتل د ماشوم چې د ماکمو ډاکټرانو ته وخوړو او په تیمر غره کې نو د ماشوم چې کم د دې رسټ مسالې ډیر زیات غریبانه نه شارټ یو خبره ته پکوم نو د دې سره ودرې کې زمو سره ولاړم زما خپل چې د سره ودریګو او دا د مشکل حالاتو نه د مشکل وخت نه وباسو د ځواني تر رسیدلې دومره ماشوم نه د لس دول سو کال ماشوم نه قابو ده نو له هغه څخه که غارو کوم سره کوم ډاکټرانو بده کې تاونو کوم کوم ډاکټرانو چې ما سره ډېر بخله خله جبان ملاقاتو کو خو په لهجه ماشوم چې کو آی کې ډاکټرانو ور لاسب ده او دا نه بعد چې کوم اتفاق او فن ایم آر آی والا چې کوم د سیټ سکن والا چې دا هغه ما سره د تاون وکړو د خپل سیډه هم او کم بدنی او مالی تعاون چې راسو کو غیم راسو کو ادین الیاوا چې کم ډاکټر عتی قلم صاحب او غیم سره انټرویو م راکلا د زاغن ډیر زیات مطمئن شوم ډیر زیات خوشاله شوم ندین الیاوا د ماشوم چې کم ټیسټونه دي دا تاسو په دې سایت کې بده چټ کې کته چې دا با څه یو ټیسټ پکیج دا لاهور ته لیګل واړی پاره به مخه کافی خرچه راځي لہذا د ماشوم سره ودرې د پکار دی چې کجدا ماشوم د سخت نه وته دي او لکشن مشکلاتو کې را پساو دي ډیر زیات غریبانان دي نو لہذا مهرباني وکړئ چې د ماشوم سره ودرېګو زمونږ د سو وړي خبرې تاسو سره شیر کړئ په دې وجه باندې چې د دې داسې سوک شتمن پې کې داسې سوک مالدار پې کې چې د ماشوم سره ودرېږي نو کوشش وکړئ کدوی کانټیکټ نمبر غواړي پیل حالو دی رکور نمبر دې دغه داسې مشران سوک پې کې نشته رې نو لہذا سوک راتلو غواړي نو بالکل زه دوی سره تلې شم او دوی ته ځګه خودلې شم بس دا سو خبرې ماته ستو وکړلې او څوک شک کوي نو بالکل هغه ته هم زه خودل شم چې راشه بالکل ما صدر امه ته وکی او کورته به وکړ کورته به زبوزم د دې کلیوالانو کلیوالو نه مزان مطمئن کی بلې خبرونه پوره خپل کوربل ورکی اجازه دلوي الله امان